بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه اونیکي هلي ټولو درنو لیدونکو ته. د شهاب کاروان په پلان کې لري د راتلونکي یک شنبه چې د هم د اقرب سره سمون لري د صنعتکارانو د صنعتکارانو د فرصتونو او د ستونزو د حل په پار یو ورځنی کانفرنس په کابل کې پینټن کانټیننټل هوټل کې ترسره کړي. نو په همدې اساس لتا سو درنو د صنعتکارانو او د تجارت او صنعت وګړو څخه هیله کوو تر څو موږ سره په دغه پروګرام کې ګډون وکړي او پروګرام مولا رنگین کړي. د یادولو وړ ده چې په دې پروګرام کې موږ سره د اسلامي امارات محترم مشران او همدارنګ د اړوندو ادارو مسولین هم برخه واخلي. د دې ترڅنګ له ټولو ملي او بین المللي رسنیو څخه هم هیله کوو تر څو دلته تشریف راوړي او دغه مهم غونډې ته پوښښ ورکړي. والسلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. راتلونکي یک شنبه نهم د عقرب سهار د 9 بجو نه تر 2 بجو پورې ان شاء الله موږ تاسو به په شریکه باندې ټولو تجارت نه هیله ده چې هغه پکې برخه واخلي. په افغانستان کې د صنایعو او د قانونو د فرصتونو ننګونو په اړه باندې ان شاء الله دلته کانفرنس چې په هغه کې به عامه آگاهي موجوده ده تجارتان لپاره، هغه ستونزې چې د اوس په صنایعو برخه کې لري یا د معدنو په برخه کې لري هغه ستونزې به هم د حکومت سره شریکي او همدارنګه تجارتان کولای شي چې په افغانستان کې چې د صنایعو نور څومره فرصتونه دي هغه هم خلکو ته وړاندې کی او هغه ټول کوم شایان چې موږ لرو په افغانستان کې د صنعت په برخه کې فرصتونه هغه وړاندې شي. همدارنګه د رسنیو نم غوښتنه ده چې هغه د افغانستان دغه مهم پروګرام ته انعکاس ورکړي. هنړیوال رسنۍ نم هم غوښتنه ده چې هغه د پروګرام ته انعکاس ورکړي او د افغانستان کې د سرمایه گذاری په د صنایعو او معدنو په برخه کې په دې کې څومره ننګونې موجود دي او څومره فرصتونه موجود دي هغه نړیوال تخکاره کې او په بین المللي سطح باندې هم تجارتان خبر شي چې په افغانستان کې د کار لپاره خاص کر د معدنو په برخه کې یو لوی فرصت رامنځته شوی دی او موږ هم د پروګرام په همدې موخه باندې ترسره کوو. د ټولو تجارانو ورونو نه او صنعتکارانو نه او د رسنیو نه مغښتنه ده چې په دې پروګرام کې موږ سره برخه واخلي. ډیر مننه. په دې کې موږ سره برخه د امارت اسلامي مشران هم برخه اخلي ان شاء الله. ان شاء الله پروګرام کې به د امارت اسلامي مشرانی پروګرام کې موږ سره د اتحادیو مشران او د اسلامي امارت مشران او د اتاقه تجارت چې خصوصي سکتور ده ولې د افغانستان تجارانو اتحادیه ده هغه په ټول ان شاء الله کې برخه اخلي. ډیر مننه.